Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum students. I am Dr. Ghulam Ahad of Tasugore Dr. Ahad Academy. Dear students, Zamunchi, the benzene, the electropellet substitution reaction, come different reaction wala silsila zamunga start wa. Haga reaction ki nanchi zamunga kum topic the haga de sulfonation. ननी क्लास के बमूंगा द सल्फोनेशन डिफिनीशन को द सल्फोनेशन द पार जे कम कंडीशन रिक्वायर्ड दी हागा कंडीशन बमूंगा एक्सप्लेन को और सरा द सल्फोनेशन ची कम रिएक्शन कीगी विद मैकेनिज्म दो द मैकेनिज्म सरा बमूंगा द रिएक्शन कंप्लीट को जुक पर टॉपिक तरफ ता चागा दे सल्फोनेशन डियर स्टूडेंट सल्फोनेशन सतविलेशी सल्फोनेशन दाले चिकला د بنزین یو هایدروجن اټم کله چې د بنزین یو هایدروجن اټم په سلفونیک ګروپ باندې سبسټیټیوټ شي یا کله چې د بنزین یو هایدروجن اټم هغه په سلفونیک ګروپ باندې ریپلیس شي نو دې ریاکشن ته موږ ویل شو الکتروفیلیک سبسټیټیوشن ریاکشن اف بنزین او چونکه دا ریاکشن چې کوم دی په دې کې په سلفونیک ګروپ باندې د بنزین هایدروجن اټم سبسټیټیوټ شو لہذا دې ریاکشن ته مونږه سلفونیشن اف بنزین ویل شو ډیفینیشن ما دا څه کړی چې د سبسټیټیوشن اف ون هایدروجن اټم اف بنزین by sulphonic group is called sulfonation. Sulphonic group mean SO3H. SO3H mean sulphonic group. Student, reaction da para che kam mung sara reaction condition di. Reaction condition mung sar dare che padi reaction ki che kum reagent istemali ya catalyst mung istemala un aga de sulfuric acid. چونکه sulfonating agent ورته زویل شم دا sulfonating agent چې دی دا د sulfuric acid او چې کله concentrated sulfuric acid دا کله د بنزین ته د اډیشن وشي او په دغه ټیم کې ټمپریچر وي 120 ډیګري سنټیګریډ نو په 120 ډیګري سنټیګریډ باندې concentrated sulfuric acid چې کله بنزین ته اډیشن کیږي د دې په ریزلټ کې با کوم ریاکشن کیږي सल्फोनेशन ऑफ बेंजीन रिएक्शन में कीगी स्टूडेंट का फर्ज का मूंगा कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड पजे वाले फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड इस्तेमाल को नो बियाबा पदर टाइम के टेंपरेचर चिदे हागबा 25 डिग्री सेंटीग्रेड पकारबी यानी 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेंपरेचर बदरकारी चिकल मूंगा फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड ऐड को was fuming sulfuric acid सतविलेशी fuming sulfuric acid दारे چې the mixture of sulfuric acid plus sulfur trioxide gas چې کلا sulfuric acid یعنی H2SO4 او SO3 sulfur trioxide د دې چې کوم mixture جوړ شي نو دې mixture ته student مونږه سویل شو fuming sulfuric acid ورته ویل شو یا ورته مونږه اولیم ویل شو یعنی اولیم سالت مونږ ویل شو مونږه اولیم ویل شو او د اولیم فارموله دا H2S2O7 H2S2O7 دا مونږ سره اولیم स्टूडेंट जनरल रिएक्शन مونږ سره سر کیږي जनरल रिएक्शन دا دی چې کله یو بنزین د concentrated sulfuric acid سره reaction وږي نو د دې په ریزلټ کې بنزین سلفونیک اسید جوړیږي بنزین سلفونیک اسید this one is called benzene sulfonic acid plus H2O water به جوړیږي او دې ریاکشن ته سلفونیشن ویل شي د بنزین سټوډنټ میکانیزم دا دی چې ما څنګه تاسو ته په پیله کلاس کې خبره کړې و چې کله د بنزین electrophilic substitution reaction کیږي نو دا هول ریاکشن به کمپلیټ کیږي په 3 سټیپس کې او هغه 3 سټیپس چې دي هغه کم دي
اولنی سټپ دا سټوډنټ چې د الکتروفایل فارمیشن بکی. دویم سټپ دا دی چې د کاربو کیټاین فارمیشن بکیږي یا ایرینیم آین چې د هغې فارمیشن بکیږي. او دریم دا دی چې سبسټیټیوټډ پروډکټ یا مونږه داسې ویلی شو چې لاز اف پروټان به هم په دې کې بیا په دریم سټپ کې راتلی شي. اچھا نو سټوډنټ مونږ ځو میکانیزم سایډ ته. څنګه چې ما تاسو ته وویل چې اولنی سټپ زموږ سره دا دی چې فارمیشن اف الکتروفایل. چونکې دلته چې کوم الکتروفایل زموږ سره جوړیږي هغه به وي SO3H. دا به زموږ سره یو الکتروفایل جوړیږي. الکتروفایل داسې جوړیږي سټوډنټ چې دا موږ سره د سلفیوریک اسید دوه مالیکیول دي. نو په دې کې څه کېږي سټوډنټ، په دې کې دلته کې د OH او د SO3H په منځ کې بانډ بریک شي. نو دا بانډینګ الکترون چې دی دا OH سایډ ته شفت شي، په هغه راشي پارشل نیګیټیو چارج او په SO3H باندې راشي پوزټیو چارج. دلته کې چې کوم زموږ سره H2SO4 دی په دې کې به د هایدروجن او د بایسلفیټ په منځ کې بانډ بریک شي. نو دا به راشي بایسلفیټ نیګیټیو آین او هایدروجن پوزټیو آین. چونکې د هایدروجن الکترونیګیټیویټي کمه ده لہذا بانډینګ الکترون چې کوم یا ډینسټي ده هغه به بایسلفیټ سایډ ته زیات وي، هغه به الکترون واخلي. د دې په ریزلټ کې به سټوډنټ څه کېږي، دلته چې ستا سره کوم OH آین دی دا OH آین به ولګي او دا به د دې هایدروجن آین سره ریاکشن وکړي. نو په دې ریزلټ کې به جوړ شي H2O، د وایټر مالیکیول به جوړ شي. هایدروجن آین او OH آین دواړه به کمباین شي، د به وایټر مالیکیول جوړ کړي. دویم به څه و چې سټوډنټ، دویم دا دی چې دا SO3H چې زموږ سره کوم راځي نو دا به زموږ سره بایسلفاید آین ورته هم مونږ ویلی شو، دا به ایزا الکتروفایل په طور باندې کار کوي. دریم چې زموږ سره کوم راځي بایسلفیټ آین نو دا زموږ سره ایزا نیوکلیوفایل په طور باندې کار کوي. نو په دې کې تاسو وکړه سټوډنټ چې دلته کې زموږ سره د الکتروفایل فارمیشن وشو او الکتروفایل چې کله نوی جوړ شوی نو دا ریاکشن مخکې پروسیډ کیږي نه. نو پهلا سټپ په دې لپاره دا وي چې په دې کې بعد د الکتروفایل فارمیشن اول سټپ کې کیږي. دویم سټپ دا دی سټوډنټ چې کله الکتروفایل فارمیشن وشو نو دا الکتروفایل به وسو په بنزین چې کم پای الکترون دي د بنزین په پای الکترون باندې باندې اٹیک کوي او د دغه بنزین سره باندې بیا کمباین کیږي او د دې په ریزلټ کې به څه جوړیږي ایرینیم آین یا ورته مونږ کاربوکیټاین ویلی شو دا هم جوړیږي. که تاسو وګورئ سټوډنټ نو دلته کې دا پای الکترون دي دی به اٹیک وکړي په دې الکتروفایل، یعنی الکتروفایل چې کوم دی دا به ځان ایډ کړي د بنزین چونکې پای الکترون دي. د دې د ایډیشن سره به دلته کې ستا سره څه جوړ شي ایرینیم آین به جوړ شي. ولې دلته کې چونکې ما مخکې تاسو ته ویلي چې کوم پای الکترون دي دا به دلته شفت شي نو په دې کاربن باندې به الکترونیک ډینسټي انکریز شي. نو لہذا دا الکتروفایل په اٹیک وکړي او ایکچولی دا اٹیک په دې پای الکترونو باندې دی. دویم دا دی چې دلته کوم دا کاربن دی نو دلته الکترونیک ډینسټي کمه شوه، د دې کاربن چې کوم بانډ دی هغه بانډ انکمپلیټ شو لہذا په ده باندې به راشي پوزیټیو چارج، یعنی پلس چارج به په ده باندې راشي او دې ته بیا مونږ دې سټپ کې به څه جوړېږي سټوډنټ په دې کې به ایرینیم آین فارمیشن کېږي. دریم سټپ په سټوډنټ دی چې کله دا ایرینیم یا کاربوکیټاین ورته هم تاسو ویلی شئ چونکې په بنزین کې دا جوړېږي نو دا ایرینیم آین چې کوم دی دا به اوس څه کوي دی به سټیبلیټي سایډ ته ځي، دی به کوشش دا کوي چې دی ځان سټیبل کړي. نو د سټیبلیټي گین کول لپاره د ځان سټیبل کول لپاره د سره یوه لار ده او هغه لار دا ده چې د ده سره کم هایدروجن اټیچ دی دی به د خپل هایدروجن لاس کړي خو هایدروجن به په تلو تلو کې څه کوي خپل الکترون به د بنزین له ورکړي. نو بنزین باندې چې کم پوزیټیو چارج دی دا پوزیټیو چارج به نیوټرلایز شي، دی به سټیبل شي، سبسټیټیوټډ پروډکټ به جوړ شي او پروټان چې کوم دی نو هغه به دی لاس کړي. مثلا دا زموږ سره دی کاربوکیټاین، دلته کاربوکیټاین دی یا ایرینیم آین دی سټوډنټ. نو څه کېږي د دې هایدروجن
او د دې بنزین په منځ کې به دا بانډ بریک شي نو دا الکترون به دلته کې شفت شي چې دلته شفت شي نو دا هایدروجن به تلاړ شي او دلته کې به دا نیوټرلایز شي یعنی په د باندې چې کم چارج دی هغه به ختم شي او د دې په ریزلټ کې به سبسټیټیوټډ پروډکټ په دلته کې جوړ شي او سره د پروټون به لاز وشي نو دلته کې زموږ سره سبسټیټیوټډ پروډکټ ډیولپ شو و سټوډنټ دلته کې دا هایدروجن آین پروډوس شو یعنی مطلب پروټون ورته تاسو ویل شي دا پروټون مسه کوي که تاسو خیال کړی په دې کې دا یو نیوکلیوفایل جوړ شي کوم چې بای سلفیټ آین دا بای سلفیټ آین به د دې پروټون سره ریاکشن وکړي ریاکشن به دا کوي چې چونکه د سره الکترون ډیفیشنسي دا الکترون مسره نشته لہذا د به خپل الکترون ورکی چې ورکی دا به جوړ کی H2SO4 سلفیوریک اسید بدل کې دوباره بیا پروډوس شي نو سټوډنټ دا زموږ سره سلفونیشن چې پاره کې موږ وکاته چې سلفونیشن دا دی چې د ایډیشن اف سلفونیک گروپ د ایډیشن اف سلفونیک گروپ مطلب دا دی چې کله سلفونیک گروپ بنزین تزان اډ کوي نو د به یو هایدروجن اټم د بنزین ریپلیس کوي نو په دې ریزلټ کې بس جوړیږي په دې کې با سبسټیټیوټډ پروډکټ او هغه د بنزین سلفونیک اسید او دې ریاکشن ته ویل شي سلفونیشن نو سټوډنټ دا زموږه نننې ټاپک چې هغه سلفونیشن تاسو دې سکرین شاټ هم واغسته شي سټوډنټ دې پسې چې زما کوم بل ټاپک ته هغه د فرایډل کراپ الکایلیشن اینڈ فرایډل کراپ اسایلیشن انتهایی امپورټنٹ ټاپک دی نیمینګ ریاکشن دی اکثر پیپر کې چې کوم دی خامخا یو ترازی نو کلاس میس کوي ما د مخکې چې زموږ کوم کلاس شوی دی هغه هم تاسو 1 by 1 چې کولای شئ هغه کته شئ ان شاء الله and next time به یو ځل بیا د یو نوی ټاپک سره راځم هغه وخت پورې اجازه تعلم د الله پامان